اول خب من افغان نیستم و خدا نکنه که من افغان باشم. من افغان زمانی بودم که نادان بودم، یعنی تحصیلات عالی نداشتم. من پیشترم خدمت شما عرض کردم هر چیزی که میخواین، هر قانونی که میخواین، بریم در اون طرف سرحد در پشاور تد کنیم دهمند و اروزگان و قندهارتان. څوک چې خپل ځان ته افغان نه یی زه فکر نه کوم چې خو اجازه ولري چې راشي دلته د افغان میرمنې د حق او حقوق په خلاف باندې دلته موږ تاسو ته مشورې راکړي یا تفرقه واچوي یا عقدوي خبرې وکړي. لطفا که چیرته تاسو ملمانه را دعوت کوئ، افغانان را دعوت کړئ چې هغوی وشي کړئ چې د افغانستان د میرمنو په نمایندګي باندې دلته خبرې وکړي. که چیرته موږ تاسو په یو بهرني مملکت کې د افغانستان په نوم باندې خیریه ارګانونه جوړوو او د هغو مملکتونه بیا پیسې هم اخلو چې د افغانستان د خلکو سره موږ کومک وکړو او د افغانستان نوم نه استفاده کوو، د افغانستان د خلکو سره غواړو چې بیا مرسته وکړو، بیا په عین حالت کې نه د افغانستان نوم منو او نه د هغوی هویت منو، او په عین حالت کې دلته رازو او دلته تفریقه او زما په نظر سره چې عقدوي خبرې کوو دوی را باید موږ تاسو لاس واخلو.